ښه راځو د پی ایچ پي په دې لیکچر کې به مونږ زده کوو چې مونږ بیرته په یو پیج باندې ډیټا څنګه ریټریو کړو کله چې ډیټا سینډ شي بیرته څنګه ریټریو لکه که دلته راشو مونږ سره یو دغه دی یو فیډبیک جوړ شوی دی صحیح ده د فیډبیک کې یو کس میسیج ورکوي جان میسیج ورکوي خان لاست او ویلکم میسیج سینډ باندې کلیک کوي نو څو طریقې یور میسیج از بین سینډ خو که ډیټابیس سره شي دا په ډیټابیس کې پروت دي PHP ما ایډمن کې دلته به راشو په ټیسټ ډي وي کې ما سره دا پروت دی کلاس ډي او ټیسټ کې وایي سره او روس نو هغه کس ما سره څنګه دلته راغلی وعلیکم السلام اوس دلته خبره بله ده چې کله دا میسیج سینډ شي نو دا په یو بل پیج باندې څنګه ریټریو کې لکه ګوره اوس اکثر له ویب سایټونو چې مونږ او تاسو چا د ویب سایټ جوړاو دا کنټاکټ پیج ورکاو کنه نو دا کنټاکټ پیج نه خو بیرته دا میسیج مونږ ته ریټریو کول هم پکار دی کنه چې نه دا ویب سایټ ایڈمنسټریټر ته باید دا شو شي ویب سایټ ایڈمنسټریټر ته باید دا الته راشي چې دا میسیج دی کس کړی لکه جیمیل د انبوکس باندې هغه سیستم ورته څنګه نو زه دلته راځم او یو د پی ایچ پي نوی پیج لرم صحیح ده پی ایچ پي کله چې دا وانم نو د ډیزاین ته راځم په دې کې یو ټیبل جوړوم د دې لپاره چې ډیټا سټیپ بای سټیپ ټیبل کې زه ورته یم روګانې رو زیرو وخت یو پکار دی او کالم څو پکار دي دلته راځو دې کالمونه وګورو څو یو دوه درې څلور نو موږ به څو والو پنځه یو د ډیلیټ دپاره هغې کې به بیا ډیلیټ بټن جوړو چې باندې څوک کلیک کوي نو دا میسیج به ډیلیټ کېږي یاره دا یو کس یو میسیج کړی صحیح نه دی ډیلیټ یې کړو اوکې نو بیا به دې لږ سایز غټ اباؤټ دوم ٹھیک شو دې کې به ورکو آی ډي صحیح ده بیا هلته ګوره څه دی بیا یوزر دی که نه نو ورته لیکو چې بس نیم بیا څه دی بیا موږ سره لاست نیم نو بیا به ورته ورکو لاست نیم لکه هلته به لاست نیم ریټریو کېږي بیا دی موږ سره میسیج دلته به میسیج خو میسیج خو ځای باید غټ وي که نه نو دا به داسې غټ کړو ډیلیټ دپاره به ځای وړوکی کړو او میسیج به غټ شي لاست نیم دپاره به هم ځای وړوکی کړو او نیم دپاره به هم ځای لږ وړوکی کړو آی ډي دپاره به هم لږ وړوکی کړو او میسیج به صحیح ده ټیپ بټن به پریس کړو رو به اضافه شي بیا د هغې نه بعد موږ څه کوو راځو د دې دپاره پی ایچ پي کوډ کوو خو دې ته لږ ډیزاین ورکوو چې باید ډیزاین یې ښه راشي سی ایس ایس ته راځو ایریل اوکې نو دلته خو تا سره څه شته نه که نه ته به ورکړې هیش ټیبل یا صرف ټیبل ورکړه دلته راشه کوډ ته کوډ کې ورته ولیکه په ټي آر کې style is equal to quotation font dash family double dot arial او color double dot read صحیح ده کنټرول اس او خپل فایل به په php underscore class کې صحیح ده په دې کې ویسل هم سره سیف کړو ret سره retrieve.php نو چې کله دا ویزټ کوم څه به لیکم localhost/php underscore class ret.php نو دی خو سنټر کې پکار دی دا ټیبل کرا نو په دې به کلیک کو ټیبل بچر ته راوړو سنټر کنټرول یې بیا ریفریش دې ته بیک ګراوند کلر هم پکار دی نو کوډ ته به راشو ګوره دلته مونږ دا ټي آر ته چې کوم دغه ورکړی دی صحیح ده دلته به ورکړو بیک ګراوند ډیش کلر ډبل ډاټ څنګه کلر ورکې ٹھیک شو بیا دلته به ولیکو ورته څه شی
ډیلیټ صحیح ده اوس ته دلته کوډ ته راشه دا کم ټي آر چې لیکل شوی دی دا ټي آر د دې په منځ کې ورته څه شی ولیکه پی ایچ پي کوډ ولیکه یا یې دلته ولیکه او یا یې دلته ولیکه خو زه به یې چېرته ولیکم زه به په دې ټي آر کې نو پی ایچ پي کوډ به موږ څه شی لیکو اول پکار دی کنیکشن څه شی پکار دی کنیکشن پکار ضروري خبره اول دا او پخوانی به څنګه رالو انکلوډ فنکشن لګو او بیا ورته ورکو کوټیشن کې موږ سره اس کیو ایل کنیکشن ډاټ پی ایچ پي بس نو بیا دا غینه بعد ورکو چې اف نه هیڅ ضرورت نشته ویریبل یو ویریبل به واري ار نوم سره جاري از ایکول ټو کوټیشن وربه کې سلیکټ آل فرام ټیبل نوم به ورکي صحیح ده نو موږ به ورکو ټیبل نوم څه دی ټیسټ 1 صحیح ده سلیکټ آل فرام ټیسټ 1 خو شي مطلب باندې او کار ښه دلته خبره ولې موږ دا د اسکیول کیوري وچلوله ځکه چې موږ هر کله په هر پروګرامینګ لنګویج کې ډیټا ریټریو کوو یا ډیټا سلیکټ کوو کا سی شارپ کې کاغه په جاوا کې موږ استعمالو نو موږ به د اسکیول کمانډ لګاو د اسکیول کیوري به چلاو سلیکټ صحیح ده نو موږ ورته وایي چې سلیکټ فرام ټیبل صحیح ده ټیبل نیم بیا د هغې نه بعد ورکو چې یاره دا سلیکټ ما سره نه دی صحیح نو زه به ورکم select is equal to quotation select all from test 1 او کار صحیح ده نو مال د شي نو ورکړي is equal to بیا ورته ورکوم چې variable data شي select کا data is equal to mysql_query صحیح ده bracket start د چی په واسطه د select په واسطه صحیح ده کنه اوس دلته مونږ او تاسو ته یو ضرورت دی د لوپ اس چی ضرورت دی لوپ او کوم لوپ ضرورت دی وایل لوپ ضرورت ساده لیکو وایل ساده بریکټ سٹارټ ویریبل جوړاو یو نوې ویریبل د رو په نوم باندې از ایکوال ټو mysql_fetch او د دې رو په واسطه یو فچ کو کیوري انډرسکور ارے د کوم ځای ویریبل د ډیټا نه بس ساده خبره صحیح ده اوس بدلته مونږه څه کوو دلته به د هر یو کالم نه مونږ څه جوړو ویریبل به جوړو څه به جوړو ویریبل اول ورکو آی ډي از ایکوال ټو ویریبل پوسټ باندې ورکې رو به ورکې ځکه چې په رو کې دا ډیټا پرته ده دا ګور رو او پای کې به ورکې څه ما سره ده آی ډي ده د ډیټابیس آی ډي به ورکې اته چې ډیټابیس کې به ورکې نیم از ایکوال ټو رو او پای کې ما سره څنګه نه دلته په آی ډي ورکې دلته کار کوي ډایرکټ بیا دلته موږ سره دویم یوزر دی بل ویریبل مې جوړ کړ د یوزر لپاره صحیح ده د یوزر مې ورکړ کالم مې ورکړ بیا ویریبل جوړو مې شي لاست ټایم دی هلته چې کو لاست نیم نو به ورکو ال نیم از ایکوال ټو ویریبل رو او پای کې ما سره چې دی شی دی لاست نیم نو سیم هم دا شی به ورکې چې کوم تاسو سره ډیټابیس کې ځکه چې ډیټابیس نه ډیټا د دې ډیټابیس نه ریټریو بیا ورته ورکو چې ویریبل ام اس جی او ویریبل به جوړ او په دې کې رو او په رو کې وسو کو ویریبل میسج کو بس صحیح ده بس دا طریقه خو شي مطلب باندې اوس دا خو شو کنه دلته نیم اوس بدلته ته دا ار ډیټا ریټریو کې دا کته چې ساده شی ولګي کنه او کنټرول یې سکی نو دلته خدا راضي کنه ګور ته راضي کنه صحیح ده نو دې په ځای مال ډیټا پکار ده چې باید ډیټا راشي نو ډیټا به څنګه راولو کوېسچن مارک پیچ ایک کو کرا تھا ویریبل آئی ڈی بس بیا به د هغې نه بعد لاندې راشو دلته به راشو ور به کو خو دویم کې به چې دویم کالم کې به چې راځي پیچ پی ایک کو کرا تھا ویریبل دویم کې به نیم راځي صحیح ده او دریم کې به چې راځي پیچ پی ایک کو کا ال ویریبل نوم شو ال زه به دا کلوز کړم چې دا شو شي صحیح ده بیا راځم دلته څه کوم ویریبل ایکو کا ویریبل څه شي مسجو کنه ګورو چې مسجد یې کنه صحیح ده
صحیح ده بیا کنټرول اس او بیا دلته راشه او ریفرش نو تا ته وایي د مای سکویل د فچ ارې چې ده دې کې د مسله ده نو راځو مای سکویل انډرسکور فچ انډرسکور ارې او پاره کې ما سره دا ډیټا ښه نو دلته به تاسو شی ورکې ډیټا به ورکې دلته به سلیکټ ورکې دلته ډیټا وایي select all ښه مسله دې کې نه ده ښه مسله به مونږ وګورو چې یاره مسله مونږ لا په کنیکشن کې خو نه ښایي صحیح ده مونږ به خپل فولډر له لاړ شو صحیح ده سی ویم www او هغې نه بعد څه شی php انډرسکور کلاس دلته چې مونږ کوم کنیکشن جوړ کړی دی هغه مونږه د دې لپاره نه دی جوړ کړی ګوره SQL کنیکشن چې دی اوپن کو کنه نو SQL کنیکشن کې ستا سره کنیکشن د کوم ډیټابیس سره جوړ شوی ټیسټ سره جوړ شوی مونږ به دلته کلاس DB ډیټابیس سره کنیکشن جوړ ځکه چې دلته ډیټابیس کې چې دا کوم فایل پروت دی په کلاس DB کې صحیح ده کنټرول اس او بیا راشه دلته دا ریفریش کړه تھرڈ نمبر آئی डी باندې جان نمبر میسج کړي اوس ګوره نوې کس چې کوم میسج را لېږي احمد جان لاس نیم دی ویلکم میسج دی نو هغه ګوره هغه زوړ کس ختمېږي ګوره احمد راغی څلور نمبر دا زم ټول دی راشي او ټول راشي نو صرف دا دلته تا سره چې دا دغه دی که نه دا چې دا دې ځینه ختم ده صحیح ده او دلته د ټي آر د ټیبل نه وروسته ورته چې شروع کا PHP ورته شروع کا صحیح ده او په دې کې واچو چې کې واچو په دې PHP کې واچو صحیح ده نو قادر خان او دغه راغی ټیبل نه مخکې دا راوړه په دې ځای کې کنټرول اس دا ټي آر نه وروسته نو څومره کس چې میسج کوي هغه ټول ته راځي اوس نوی میسج راغی دا علي الهام او ویلکم او send message صحیح ده your message has been sent او بیا د چې راشو ریفریش کو نو چې کله ایڈمنسټریټر خپل پیج ته راځي هغې به ورسره میسج راځي دا ډیټابیس کې هم دی او ګوره دلته راشه ټیسټ DB څنګه کوي وکړه ډیټابیس ته خو د ډیټابیس نه ریټریو کېږي که نه ګوره آبجیکټ اورینټډ کلاس ښه اوس دلته یو بله خبره ده یو کس وایي چې داسې نه شي کېدی چې مطلب دلته کله میسج سینډ کېږي او ریدی شي چې دا نوم راشي او ووایي چې ستا میسج سینډ شو ډیر احمد ډیر علي هماغه د میسج والا پیج به اوپن کړو صحیح ده چې کوم ځای کې د میسج پیج دی ما سره PHP انډرسکور کلاس 2 کې PHP انډرسکور پروجیکټ کې ما سره زمانه فایل رک دی یې کوم ځای کې صحیح ده او کنکټینیشن دی یاد دی به ضرورت نشته صحیح ده کنکټینیشن به ته وکړي پوه شئ مطلب باندې سبا ته به پرې پروجیکټ کې زمونږ کار په دې معنی چې ته یو ډیلیټ بټن جوړو چیرې د ایڈمنسټریټر کا میسج خوښ نشي نو بس په دې بټن کلیک او ډیلیټ